نن یو داسې سړی در شایم چې زموږ د پښتو شاعري اول شاعر اول شاعر نو زموږ په پښتو ادب کې ډېر کلاسیک شاعران داسې ستا چې موږ ته د دوی له کتاب یا له شعره بغیر هېڅ هم په لاس نه دي راغلي. نو داسې اټکلي خبرې پر کولای سو چې دا ځوند به وي دا به داسې وي، هغه به هم د شاعرۍ له لارې چې د ده هغه شعر به یایي، داسې کنفرمه فیګر به له موږ سره نه وي. ځینې داسې وي لکه امیر کروړ، د امیر کروړ پلار چې و امیر فولاد نومېدی، دا په خپله باچا و د غور د مندېش، صحیح دی؟ غور په افغانستان کې یو صوبه ده. نو دا مندېش علاقه چې دا په دا کې دی باچا دی، د پلار باچایي د مضبوطه سړی و پلار یې. په کتابو کې راغلی دی، د تاریخ پر کتاب کې ذکر سته، دا ملک شنسب ورته ویل کېږي، دا هم باچا تیر سوی دی، دا د دغ په اولاد کې دی. نو دا نسلن در نسلن باچان را روان. زموږ دغه شاعر چې دی، که چیرې د شاعرۍ ذکر راسي د پښتو شاعرۍ، نو امیر کروړ زموږ اول شاعر دی. تر دغه شاته له موږ سره بل شاعر نسته. پښتو ستا خو شاعر یې نامعلوم، لیکوال یې نامعلوم. نو زین جوړ کاستئ که په پښتو شاعري کې تی اول شاعر غواړئ، نو هغه امیر کروړ دی. امیر کروړ موږ ته پټې خزانې راښوولی دی. دا د امیر فولاد زوی دی. د دغه د ژوند زمانه، د شاعرۍ زمانه یو سل یو کم څلوېښت هجري ده، یعنی دی کنفرم په دغه کال ژوندی دی، دا شعر جوړی د پلار له مرګه پس. نو دا جنګره سپه سالار پاته سوی دی، د پښتنو د سیمې سخی باچا پاته سوی دی، روزونکی یعنی د تربیت والا باچا پاته سوی دی. دا خبرې موږ څه لکو، دا چې موږ د ده شعر ووایو موږ ته هر څه واضح کېږي، دا شیان د ده په شاعري کې موجود دي. او د عیسوي حساب چې دی، هغه اووه سوه شپږ پنځوس عیسوي کال، اوس دوه زره یوویستم روان دی، دیارلس سوه کاله کېږي. نو که چیرې د اول شاعر ذکر له تاسو څخه وشي، د پښتو اول شاعر څوک دی؟ نوم به دغه سړی امیر کروړ. دا په کوم کتاب کې راغلی دی؟ نو تاسو به ورته وایاست پټه خزانه. نو د امیر کروړ په شاعري کې چې هر څه راغلي دي، کتابونو لیکلي دي چې دا د پلار رنګه میړه و، د غور په مندېش کې باچا سو، د پلار پر ځای کښېناستئ چې کومې علاقې تر تسلط لاندې وې هغه کې ښه باچي وکړه، چې کومې علاقې تر تسلط لاندې نه وې ډنډه یې راواخیسته، هغه علاقې تر خپل تسلط لاندې راوستې، او هلته هم هغه کار روان کړي چې حکم د په خپله سیمه کې کاوی. په یو سل څلور پنځوستم هجري کال مړه سوی دی، د عیسوي کال له حسابه اووه سوه اویا عیسوي جوړیږي. د دغه شعر له ویلو پس پنځلس کاله نور هم ژوندی دی، صحیح دی؟ نو له موږ سره د پښتو یو داسې ډبرلیک ستا په ډبره باندې په ایران کې لیکل سوی دی چې هغه پښتو دی، د هغه پنځه ویشت سوه کاله کېږي. نو د پنځه ویشت سوه کاله باوجود د باچا نوم شته، د شاعر او د لیکوال نوم نشته، دا لیکلی چا؟ نو لحاظا زموږ هغه کریډیټ د هیچا په نامه نه دی، صرف د باچا د داریوش باچا زمانه ده، او دا شعر لیکل سوی دی. نه زاړې کای وم، دا جملې دي، دا په غره باندې غر یې داسې تراشلی دی، ډبره یې ځین جوړه کړې، بیا په هغه کې لیکل سوی بیا چې هغه ویل سوی دی. نو دا په ایران کې محفوظه دی، دا اوس هم تاسو کتلی شئ، صحیح دی؟ ورسئ وګورئ، هغه تحفظ کوي د آثار قدیمه. په دې اړه باندې تاسو کتاب وګوراستئ، پښتانه د ایران د باچایي پر تخت، د غوث خبري صاحب کتاب دی، تاسو وګورئ پر ایران کومو پښتنو باچایي کړې ده، هغه ګډ راوړي. نو دا پښتنو باچایي و، دا هلته نو دا شیان لیکل شوي دي او په پښتو دي، لیکن د لیکلو والا یې نه معلومیږي. نو د پښتو پنځه ویشت سوه کاله په تحریري شکل کېږي، د شاعر یې دیارلس سوه کاله کېږي. سمه ده چې شاعر یې معلوم وي، موږ ته ښکاره معلوم وي چې دغه شاعر دی. نو د ده شعر کې چې کوالټي ده، هغه دا ده چې د امیر کروړ یو نظم دی، حماسي نظم ورته وایي، رزمیه شاعري یې کړې ده، د جنگ خبرې پکښې دي. اوس ګورئ تاسو ته به اسانه کېږي، په پښتو شاعري کې دورونه دي. اول دور د دغه سړي څخه شروع کېږي، بیا راځي د پیر روشان تر زمانې پورې اووه سوه کاله دي. اووه سوه کاله په پښتو شاعري کې د لیلا خبره نشته. دا دور څنګه دور دی؟ لیا جنګونه دي، لیا د مړانی خبرې دي، لیا د سخاوت پیسې ګارولو، سخیان خلکو ته د مړۍ ورکولو، دا خبرې دي. دا زم د یاد نیچر خبرې دي، شایسته ګلان، شایسته فطرتي مناظر،
دا چې و بینې زمو شاعر لیکي د دویم دور بیا له پیروشان له دوره شروع کیږي. پیروشان داسې زمانه ده چې دا راغلی دي د پښتو شاعري ته بیا تصوف نه نیستلی دی، هغه خبرې چې د دنیا یو خواهش نه یې پکشي هغه ته تصوف وایي، د الله تعالی سره یو تعلق جوړول، مینه جوړول او له دنیا او مافیها څخه بیزاره کیدل دغته تصوف وایي. نو دا شاعری ته چې راشي دا سل یو نیم سل کاله جوړیږي، یو سل شل کاله خلکو ورته ټاکلي دي چې د خوشحال بابا د زوکړې د شاعری تر زمانې پورې روشانیان ډېر په زور کی. نو د پښتو شاعری له رزمیت دوره راوځي تصوف ته راشي، بیا صرف صوفي شعرونه وایو او دا به ټول وایو پر دې سټیج انشاءالله. بیا چې خوشحال راشي، خوشحال د دنیا له هر ادب سره سم ادب لیکلی، په دنیا کې چې په هغه زمانه کې کمی خبرې کیږي د پښتو شاعری ته راوستلي، همې دغه د جنگ خبرې راوړې دي په خپله جنگ را صفا سالارو، همې د تصوف خبرې راوړې دي عالم وو چې کوم روشانیان په شاعری کې وو، همې د مینې او د لیلا خبرې ورچولې، همې د دنیا او مافیا خبرې ورچولې، همې د نیچر خبرې ورچولې، همې سفر ورچولې دي، همې حالات ورچولې دي، همې قید ورچولې دي، همې د معاشره هغه اړخونه چې تر دغ له مخه په پښتو شاعري کې نسته دا ټول خوشحال فاونډر دی د جدید شاعري. خوشحال ځکه ژوندی دی، ځکه لوی دی په پښتو ادب کې چې تر ده شاته چې په شاعري کې کوم رنګونه دي هغه د ده په شان نه دي او دا به تر قیامت ژوندی وي. نو دا زده کواسته. نو د بیا د امیر کروړ چې کوم شعر دی د دغه زمانه چې د پښتو د بلې ژبې له اثراتو دومره پاکه ده چې د امیر کروړ په پوره حماسه کې یو توری د بلې ژبې نسته، یو سنگل ورډ پوهېږئ په دې دا نسته. د دې څه مطلب دی چې دا دور د پښتنو د علاقه صفا ده، بل څوک نه دی ورغلی، نه عرب ورغلی دي، نه ترکی ورغلی دي، نه انګریز ورغلی دي، نه بل جرمنی او یونانی ورغلی دي چې دلته به اوسیږي بیا به دغه ژبه خلک وایي دغه اثرات وي. دا نسته، صفایي ده پکې وایي ورئ زیم زمری پر دې هچا. دا نظم دی، دا شی به م یاد لرئ صحیح دی. دا نظم دی او د نظم مثلث شکل دی. مثلث هغه نظم ته وایي چې درې مصرې ولري. نو د امیر کروړ ویاړنه په مثلث شکل کې لیکل سوې، هر سټینزا هر بند زه دی هغه درې لاین لري. دا بم نه رواس اوس یې واوري. اول سروای زیم زمرای پر دې نړۍ لما اتل نستا، په هندو سندو پر تخار او په کابل نستا، بل پر زابل نستا، لما اتل نستا. اوس یې ځایونه درو شو، هندی سندی تخار دی، کابل دی، زابل دی، دا علاقې دي. یا په دا ټولو سیمو کې تر ما میړه نستا زمرای زیم. دا د زمری تمثیل د ځان د پاره استعمالی دا په پښتو شاعری کې په دې کې د بل ژبې توری نه رالی. دا د اول بند دی. غشی د من میزی برېښنا په می رسمونو باندې، په ژوب لیونم یرغالم په تښتیدونو باندې، په ماتیدونو باندې لما اتل نستا. و زما د مړانې غسی چې دي دا پر دښمنانو روان دي. زه داسې غسی ولم تیر چیز خلکو ورته وایي که غسی نه پزلی. نو وایي زه دا داسې ولم چې پر زما دښمن چې هر ځای وي، په ژوب لیونم یرغالم پر تښتیدونو باندې، زه دا خلک چې دي دا ژوب لومه او زه خپل یرغل یا حمله چې ده دا جاری ساتم، پر دوی روان یم، دوی زیر کومه، دوی سیمې نیسم، د دوی علاقې نیسم، دوی لما جنگ نسی ګټای، پر ماتیدونو باندې دوی ورولم، دوی ماتوم، زه یې ګټم، لما اتل نستا. بیا خپله خبر کوي د ختوای ترجیبن دا مصره بار بار اړی لما اتل نستا. نو دا ترکیب بند نه دی، دا ترجیب بند دی په مثلث کې دننه یو خبره هر وار کول شا. نو د دغه سټینزا یا د دغه بندا مطلب دی چې زما دشمن چې هر ځای وي پر هغه باندې زما دغه د زور غسی ورزی، زه هغه ځای هم نیسم، هغه خلګم د خپل تر تسلط لاندې راولم او خپله باچي سې دغه روانه ساتم. زما اراده چې ما څنګه وکه هغه رنګ زه چې څنګه وغواړم هغه ځای نیوسم. زما د بریو پر خول تعویز هسک پنمنځ او په ویاړ، زه چې چیرې لاړ سم برای مومم فتح مومم. هسک معنی پنمنځ او په ویاړ، آسمان مې هم صفتونه کوي او صفتونه نمنځ منزل موږ چې نمنځ ورته وایو یو څوک یادول هغه زمانه کې د سړی استعمال کړي. د آس له سومې مځکه ریږدي غرونه کاڼ دي لتاړ، کمال دی په دې سړي کې
وای دا زما د اس خرپای نه دی چې دا ترپای جوړ کړی دا دغه خمزه کدا اس کپیج غرونه کاندي لتاړ لتاړ کپیدو ته وای ويره ته وای زما د اس خرپای چې شروع شي هم زکه شوري هم غرونه شوري په ويره کې چراور رسیدي کړم ای وادو نه وجاړ زما تنست زه وطن نو ورانوم چې پرورلم چې زما د دشمنانو وي زغه نه پرېږدم بیا وای لما تنست دا بل بندې نو په دې بند کې دا خبره کوي چې زه پر هر خوا لاړم زما په شور او قوت باندې د امزکه او اسمان دواړه لړزیږي غرونه کپیږي د دې څه مطلب دی دا علامتی شاعری ده غر نه شوري شا اسمان نه کپیږي شا امزکه نه شوري نه کپیږي د دې څه مطلب دی مطلب دا دی چې زه دا تخیل دی خیالي خبرې دي یعنی زه چې پر دا علاقه شو روان سم دا کلاسونه به ګډ شوري دا زما یو فکر دی نه چې زه دونی دبدبه لرم چې دا به د مځکې به هم یو دربی وي دا دخته وایي تفکر په شعر کې ځایول او څو کاله کېږي دیارلس سوه کاله کېږي د دنیا په یوه شاعري کې نشته د پښتو سیالي وګورئ د عربیانو شعرونه وګورئ هغه خو چونکې زاړه کتابونه لري دا نور چې دا اوس ډېر مشهوره دي په دې ژبو کې دا شعرونه نشته چې ته به یو وار شعر جوړی بیا به تفکر دونی ګران نو د دې بیا یو خبره شاته پرته دغه داده چې کله سړی شعر جوړی نو دغه شاته زبه پرتای یعنی پښتو د سړی په دا زمانہ کې دونی پاخه شعرونه جوړ کړی دي نو د دې دا مطلب دی چې د په زمانہ کې نه بلکې تر د شاتم پښتو ډیره صفا ویل کېده نو ځکه د شعر جوړ کړی دی ما او تاسو سونی خبرې کړې دي شعر مولانا نه جوړ کړی نو د شعر ځای له چرسیږي دلته ډیر حساسه کیږي ډیر پاخه کیږي به بیا شعر جوړیږي نو دا دغه بندي په بل بند کې وای زما د تور تر شپو لاندې دی هرات او جرم غرج بامیان تخار بولی نوم زما په اودم زپه زندو يم پروي روم لما اتل نستا ګوري تخار بامیان غرج او روم هرات جرم دا علاقې دي وای په دا ټول سم کې زما د تور زور سي دا چلیږي دا ټول علاقہ ما پیزنی او دا زما د تور تر شپو لاندې ده دا زما د توري تر سایه لاندې دي دا ټولې سیمې نو دا مطلب دی چې د پداګردو سیمې بچی کړي د تللې دي جنگېدلې دي دا سیمې نیولې دي اما چې په سر کې د ټول مال موږ به د ځوان د چی شراب اسو د دل شیر بیا را باسو چې دې سوای نو ګورې هرات په افغانستان کې د غرج بامیان تخار دا اوس د افغانستان صوبې دي په هغه زمانہ کې کېدای شي جلا جلا بچی به هر ځای بچا ناش نو هغه ولایتونه د ګړ لاندې کړي دي وای زه پیزندو یم په روم روم کې ما خلک پیزنی لما اتل نستا نو د دې دا مطلب دی چې دا سړی دا سیمې ټولې نیسي او دا خبرې ځکه کوي چې دا د ده تر تسلط لاندې راغلي د ده پنځلس شپاړس کاله بچی برنا کنه ده او دوی بدون غټ نامه برنا کنه یادیږي نو دا شان ده په خپل هم ویلي دي او تاسو ویلي دي دا سلرم بند دی د په شعر کې د بل زبې توری نسته دا امیر کروړ کوالټي دا ده چې صفا زبه وایي او دا صفا زبه راځي راځي تر روشانیانو پورې د روشانیانو تر دوره پورې زبه صفا ده روشانیان بیا د عربي او د فارسي له ادبیاتو متاثره مطالعه ډېره وي دا چې بیا د دوی شعرونه راواخلې بیا عربي په ننوزه وځي په پښتو باندې فارسي په ننوزي نو دا هندي زبې توري په کې ډېر پکې پیدا کیږي او باقاعده پر روشان دې ته ګسره چرت وي چې یاره دا توری په عربي دی دا پښتو ته بس جوړو نو ځکه د پښتو د نوي تورو فاونډر هم دی هغه نیوی نیوی توری جوړ کړی دي چې یاره دا خو د بلې ژبې توری دي دا خو د عربي دی دا خو د فارسي دی پښتو چې ته اړي نو په خیر البیان کې پښتو توری جوړي هغه د جدید پښتو لغتونو یا اصطلاحاتو موجد هم دی دویم اول نه پر مروز ماغشی لونی داری دوشن رازخه دوشن په خوا د دشمن د پاره استعمال سوی دی شاه د هریوا د رود پر سندو زم تشتی پلن رازخه پلن پپشو چی روانی پل باندې چی روانی پلن څنګه توری استعمالی رپی زړن رازخه د زړه والا زړن زړور نو دی وای زما د غسو د غشی دی پر کوم خوا چې زم مو لونم لونل خو پیزنی وستل پاشل وای زه چې پر کوم خوا غسی ولم دشمنان ګل لما ویریش چې زه پر هر خوا ځم زما دشمن لما پویره دی د هریوا درود پر سندو زم اروا رود سی دی پر دا سندو روانیم پر دا غاڑ روانیم تشتی پلن رازه خد دی دا مطلب دی پر آس پور دی کار سواری ور سره دا پلن خلق پپشو چی کم خلق ور سره جنگیش اغا منڈی زنی ہوئی دا
د جنگ دا اصول دی چې سواری در ته مخامخ سو په پښو جنگ نشي ورسره کوي ولی هغه تر تال وړ دی نو آس به بایبل سړی در ته سپرې دی بیا به تا مقابله ورسره کوله که به په پښو هغه خواران ته توره ورسېده هغه یې ول په نیزه یې ول په غس یې ول نو د پښو د سړي له سواره سره جنگ نه کېږي ښه رپی زړن راځه زړور سړی هم له ما څخه رپیږي چې ما ته مخامخ شي له ما اتل نسته میړه خو زه یم دانه خو زه یم دا نور خو یې لکې لوېدلي دي داسې وایي که نه وایي دا د پښتو د شاعري هغه زمانه ده ګورئ د پښتانه مزاج جنگ حماسي شعر څه له ورته وایي حماسه څه له ورته وایي خالي د جنگ خبرې دي بله خبره ګسه کیسته نه د زرنج صوبه مې د تورې په مخ سور وکړه په بادارۍ مې لوړاوی د کول د سور وکړه ستر مې تربور وکړه لما اتل نسته د دې دا مطلب دی زرنج ښار یې هم نیولی و نو دی وایي دا د تورې په مخ سور نه یې وایي سرخروي ورته وایي په مخ سور د مخ د تورې سور وي نو بیا ډېره وینه تو کړي ډېر جنګونه بیا کړي دا مو په هغه باندې ونیول دلته جنګ ښکاره کیږي ښه مضبوطه جنګ ښه په بادارۍ مې لوړاوی د کول کول د کول زمانه ده پخوا کول ته کول لیکل سوی د مخ د سور وکړه نه دا وای وای زما د کول مخ مې ور سور کی سور خرو مې کی لوړ مې کی شایسته مې کی زما کول چې په کوم نامه مشهور دی زما خاندان زما خلک زما پلار او نیکه هغه با چې کړه د نو ما مغه کار وکړ ما دا د زرنج شار زده دا د زرنج صوبه زده دا مې برنا کنه د نیولې دا مې د توري په زور نیولې ده صحیح دی ستر مې تربور وکړه تربور را سره او هغه مې همت را سره کړې دي دا سیم نه ده چې کړ زت للې لما سره نور د کور خلک هم ستا پښتانه کې د کور خلک همیشه کړې درته کاش تربور ستا گیټ ولا گاو دی هم راي کتا غوا وک دی هم لاس په پوري وای کتا موټر وک دی هم وای بس یې بس اوس مشومه پرات ستنزا کې زمو شاعر وایي چې د زرنج سیمه چې مانی ولې ده دا مې په خپل همت په خپل تور نیولې ده په دې کې لما سره د کور خلکو همت کړی دی په دې کې زما کورنۍ ملګری ستا او په دې کې چې زموږ د خاندان کوم روایت دی فتح کول علاقې نیول هغه رنګه پاته سوی ګوري په دا یوه بند کې ټول شان ښکاره شو خلک یې در وشو علاقه یې در وشو فتح یې در وشو او د خاندان بیکګراؤنډ یې هم در وشو شاعر ودخته وایي شاعر دخته وایي چې په یوه مصره باندې تا ته ټول شان ښکاره کړي شاله ګوره د نثر والا خو ډېر تفصیل بیانوي د شاعر سره وخت نشته له هغه سره صرف یو لاین دی نو که ښه شاعر وو هغه به په یوه لاین کې تا ته شاګرد ښکاره کړي چې زما مسله دا ده نو دا دغه سټینزا ده چې د دنیا ښایسته کړې ده په دې بند کې دا ټول بیکګراؤنډ رالی خپلو وګړو لاره لور پیرزوینه کوم ابل ورځ موږ در شولې لور نور نور لور وس لور تور رالی که نه رالی لور همدردی دوی په ډاډی نه ښه بامم ښه یې روزه نه کوم تل یې وده نه کوم لما اتل نسته په دې شعر کې په دې بند کې د امیر کروړ د تربیت د خلکو د ستایلو هغه یو ځای ته د رسولو خبره راغلې ده یعنی باچهان ډیر ظالمان تیر سوي باچهان ډیر لاپروا تیر سوي باچهان له چا سره ښه نه کوي او ډیر کم باچهان داسې ستا چې هغه به پاچا هم وي خلک به هم شو ځینې خوشحاله وي خلکو ته به پیسې هم ورکوي تربیت به هم کوي تربیت دغه سکول ادارې تعلیم روزنه دخته وایي ښه نو دوی وایي خپلو وګړو لور هم کوم پیرزوینه هم کوم دا زما چې کوم خلک دي دا زما په بچۍ کې دا ګردو سره زما همدردي روانه ده پیرزوینه معنا چې بس چې څه غواړي هغه ورکوم د دوی ضرورتونه پوره کوم ضرورت زما استا څه دی روزګار دی نوکری ده ښه ماشا مړی به څنګه پیدا کو نو سرکار به موږ ته نوکری راکوي کې نه راکوي بیا بغلای کو صحیح دی تاسو چې سبق وویلې شپاړس کال به سبق تر کړ اولسم کال به ته روزګار غواړې که روزګار نشته نو به ته څنګه کوې چیش بخورې نو دا د ریاست ذمواري ده که په هر ملک باچا ناست وي د هغه ذمواري ده چې هغه د عوامو د خلکو د فارغ ډیګریان والاو د نوکری غم وخوري کې نه خوړل هغه به بیا غلی دوی په ډاډی نه ښه بامم ښه یې روزنه کوم ډاډ ورکوم حوصل افزایی کوم او روزنه یې کوم تعلیم ورکوم تربیت ورکوم دا د ده په باچۍ کې داسې ښکاره کیږي لکه خلکو چې ایجوکیشن هم وي د خلکو چې روزګار هم وي تل یې وده نه کوم پروموشن هم وي ترقی هم و په خپله وده کې ښه کار دې وکړي
په ولس ګریډ کې د شل کال سیوی د وساتلس ته ولاړس پاتلس د شکار وکي بیا نو نسته لاړس سرکار کا ودخت وای په دې باندې درې سلور خبرې رالی هغه درې سره د بچی رالی چې دا سړی چې دی دا هم تربیت د خلکو کوي هم روزګار ور کوي هم تربیت دغه کوي ایجوکیشن ور کوي هم ترقی ور کوي دا لچې شمو را واخسته د لشیر را واخسته نو دا د شیرونو ګوري اشاته د بیګراوند مشته معلومیږي په د اخري بند کې دی وای پرلوی غرومي وینا درومي نه پزندو پټال نړۍ زما د نومې بولی پر درستایوال درز دښ ته وای دا مینه دا زیس ورته ولاړ دا سټیج نه دی ډایس دښت درز وای په پښتو باندې دار له سو کال مخکې استعمال شوی دی شاه په ورځو شپو میاستو کال لما اتل نستا دا زما وینا نه ده دا زما خبرې دا زما اثرات دا په غرو باندې روان دي دا زما نوم هر ځای له رسېدلی دی د دې دا مطلب دی چې د دغه سړي باچی ډېره پراخه وه د دغه سرحد ډېر لرې و ډېر اوږد سرحدات یې درلودل او دوی دا خبره ځکه کوي چې زما نوم چې دی هر ځای موجود دی او نړۍ زما د نوم یې بولي پر دریز تایوال ټوله دنیا زما پر سټیج باندې صفت کوي چې کوم سړی پر دریز ودرېدی پر سټیج ودرېدی هغه زما نوم په صفت باندې یادوي چې دا ښه باچا دی دا د کار سړی دی دا داسې هم نه ده چې په یوه ورځ مې یادوي نه نه دا په میاشتو په کال کې سره روانه ده دا د میاشتو د کلونو کیسه ده نو یو باچا ښه باچا کوالټي هم دغه ده چې ته خپل سیستم دونی فعال وساتې چې د اول کال او د آخري کال د فرق نه وي چې د امیر کروړ د نظم اته بندونه دي په اته سره بندونو کې د ده حماسه ذکر شوی ده د ځان صفت ذکر شوی دی دا صرف له امیر کروړ سره نه دي روان د پښتو د دغه اول دور ټوله شاعري دغه شته د دغه باد ببل شاعر وایي هغه هم دغه شته د دغه بار ببل شاعر وایي هغه هم دغه شته د چا څه طریقه ده د چا څه هاي باچا دی کمال دا دی بس شاعر دی په نړۍ کې ډېر کم خلک چې باچا بم وي او شاعر بم وي زموږ احمد شاه بابا باچا پاته سوی دی دونی غټ کتاب یې لیکلی دی د شاعري نو دا ډېر کم په نړۍ کې شته زموږ شاه شجاع باچا پاته سوی دی د پښتو پر ځای د فارسی با شاعری کړې دوه کتاب لیکل زموږ تیمور شاه باچا پاته سوی دی شاعری کړې د کتاب دی شعرونه دي دا ډیر کم خلک په نړۍ کې سم به باچی کوي هم به شاعری کوي نو له موږ سره بیخي ډیر دي له موږ په خپل تاریخ نه ولا دی که موږ خپل اتلان وپیژندل بیا ډیره اسانی ده نو که چیرې تاسو د امیر کروړ د ویاړنې په اړه یو پوښتنه لرئ وایي کاست زوکړه نه ده معلومه د د د ژوند او باچی کال چې دی یو سل یو کم سلویشت هجری دی او چې د حضور پاک صلی الله علیه وسلم د مدینې ته تګ یو سل سلویشت کال پوره سوی دی یو مانده نو دغه سړی باچا سوی دی د پلار له مرګه پس امیر بس نو یو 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 سل سلور پنځوس دی مړینه یاد دی تاریخ کتابونو لیکلی دی باچا سوی هغه مشهور وي خلک کتابونه پسې لیکي نو مرګ یې معلوم دی نو چې معلوم دی په یو سل سلور پنځوس هجری کې مړ دی په یو کم سلویشت کې راغلی دی نو پنځلس پنځلس کاله جوړ شي تقریبا نو پنځلس کاله به بچی کړی وي نو نور شان خو موږ سره هم نسته یو شی نسته هغه د تاریخ آثار چې څه ولټی په هغه کې دغه خبره راځي بله پوښتنه نسته